چې بیا ګورم ته جدا زه جدا سفر یې تل د مینې سفارت دی زه د هغه قافلې نماینده یم سرحدونه مې نظر کې نه ځایږي د نړۍ د هر وطن زه باشنده یم ډېر زیات خوشحاله یم ډېر محترم زبیر صاحب زمونږ ډېر ښاغلی مشر مونږ څو په څویمه په صدر کې دلته یو بنډار را جوړ کړو په دغه مدعا باندې چې مونږ د امن خلکو د مینې خلکو زه ساده پښتون پیغام د امن او د مینې یم تا ته مې چا هسې چېرته روان تصویر ښودلی دی مونږ د پوره نړۍ باندې دا غږ کوو چې مونږ دلته د پوره دنیا ته د امن زمزمې ویو د امن انګازې ورته ویو زمونږ د دې سیمې ګل ګل سندرغاړي حشمت سهار صاحب غوندې ملګري راځي روک د شمه خیر دی ما پې روک ایمان راوړی دی امن یو مسلک دی ما پې کلک ایمان راوړی دی او دلته دغه خلکو ځکه تورې نیغې کړي دي دلته یو جنۍ په یو هلک ایمان راوړی دی د ټولو راغلو ښاغلو ډېره زیاته مننه کومه بیا راشئ هر کله راشئ او میوزیک چې دی زبیر صاحب دې باندې موږ سایکو تھراپي کوو د خلکو په مهذبه دنیا کې میوزیک زموږ په روح کې شور دی موږ چې سندره برای سندره نه کوو دا یو کاز دی دا یو مشن دی او موږ ویو چې یا سندره ده یا ستا د بنګلو شور دی چې زما پې میرات مړی زړه ټکور دی زړه ټکور کوي او په دغې باندې به خپلو دې خبرو ته د پای تیږه ږدمه چې زما ملالې پې د لوی میون غذا ګټلې زاهده ته ده یا قربان د زوره څه خبرې په دې کې بلها زور دی اوس به موږ راځو زموږ یو ډېر پېژندلی وتلی او غښتلی سندرغاړی چې د هغه انګازې پوره دنیا ته زموږ خوږې زمزمې وړي حشمت سهار صاحب را سره ناست دی ستاسو په ډېر احترام کې به هغه ته بلنه ورکومه چې کتل غزل غزل کړي او خندا غزل غزل کړي د یار خو چې سړی هره ادا غزل غزل کړي او یارانو که زما په دعاګانو باندې کیږي الله خو دې دا ټوله پښتونخوا غزل غزل کړي آخري خبرې کوو یو د حمزه بابا غزل ما کمپوز کړی دی دا درته اورم د هغې نه پس بیا راځم خو خبرې به نه کوو یو خبره به کېږي ډېره ښه ګانا وکړه هغې نه سره څوک هم په دې لار تللي دي په ښه لارې دي ستا د قدم نښې مې بس دي که ته پاتې نه شوې ستا د قدم نښې مې بس دي که ته پاتې نه شوې بندې هر چا ته پس له دې زما د زړه لارې دي هغه هم وختو چې زمانه به یې مخ پټو دغه هم وخت چې نن ما ته په کاته لاري په پښتونواله به تندک چرته ونه خورې حمزه په پټو سترګو پرې تېرېږه د کاله لاري سلګو مهروا نو طوفان زما د اوښکو اسوینو مهروا نو پښتو دې ککړه هیره نشي چاته به وریاد نو وریاد به هر چاته خو پښتو مهروا حمزه کپ حجازي حمزه کپ حجازي کپ روس کا امریکا بیا هم د پښتونخوا
فنایم ستا نظر ستا نظر میکړلو مات که زه فنایم سپېلنې غوندې له سوزه په بیا ګورم ته جدا